د ټاکنو د خپلواک کمیسون لپاره نه تنه کمیشنران غوره شول. عبدالرحمن هوتکی، سریر برمک، محمد حسین گرزیوانی، محمد عزیز بختیاری، قاضی سلیمان حامد، محمد یوسف نورستانی، گلاله اڅکزی، لیلا احراری او شریفه زرمتی وردک د ټاکنو د خپلواک کمیسون د نیو چارواکو په توګه وټاکل شول. خو آیا دغه نه تنه به د ټاکنو د شفافیت تضمین وکړي؟ سلام و وخت مو په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوه انجینر مطیع الله خروټی، د سیاسي چارو کارپوه بشیر بیژن، د افغانستان د ملي ائتلاف غړی فضل الرحمن اوریا او د ملت ټولنې مشر ډاکټر طوفان وزیري. تاسو ټول ستړي مشئ، بس خیر راغلی. اوریا صاحب، په پیل کې تاسو ته راځم. سیاسي عذاب یا په ټوله کې ستاسو هیڅ څومره خوشبینه دی دغه نهو کسانو ته؟ زه غواړم لږ مقدمه ولرم. مهرباني. دا د ګزینش یا د ټاکنو د کمیټې طرحه یو ښکلې طرحه وه، خو په تعصب سره باید ووایم چې شرایط داسې راغلي چې د دې کمیټې ټول غړي د دولت لوړ پوړي چارواکي سول، او دا د ګزینش کمیټه عملا په یو دولتي کمیټې باندې تبدیله سوله. په څنګ د دې کې د مدني ټولنې نشتوالی او د هغې چوکۍ خالیتوب تشوالی د دې کمیټې نور هم دولتي تیزواله یا موقف نور هم زیات که، او په څنګ د دې کې رئیس د سترې محکمې چې دغه کاري موده پوره ده د دې ټولنې مشروعیت تر ګواښ لاندې راوسته، او دې ټولنې په لومړۍ ورځ چې د کمیټې د ګزینش مطبوعاتي کانفرانس ورکه، په مطبوعاتي کانفرانس کې وویل چې موږ به د شایسته سالارۍ پر بنسټ باندې 20 نفره وټاکو. دا ډیر ښه شعار و، او دا د استقبال ول شعار و، او همداسې هیلې موجودې وي چې د ګزینش کمیټه دې د شایسته سالارۍ پر بنسټ باندې کمیشنران وټاکي. مګر اخره ورځ چې مطبوعاتي کانفرانس ورکه، وی ویل چې موږ له رئیس جمهور څخه غواړو چې تناسب د قومي او جنسیت باید په پام کې ونیسي. دا په دې معنی چې دغه دوه درې ورځې چې دوی کار وکاوه، نور زیاتي شایسته سالاري معیار نه وه، نور معامله معیار و، نور مصلحتونه معیار و، نور موافقه کړنې معیار و. اوس فکر کوئ چې دغه نه کسان چې ټاکل شوي دي د معاملې پر بنیاد او قومي مسایلو پر بنیاد باندې ټاکل شوي دي؟ دا لیست کوم نوشته کړی چې د قومي پر باغبان بنیاد باندې او بنسټ باندې ټاکل شوي دي، او جنسیتي مسایلو باندې ټاکل شوي دي. موږ په جنسیت باندې غرض نه لرو، موږ راځو په قومیت باندې. موږ د دیموکراسۍ شعار ورکوو، موږ د مدرنیته شعار ورکوو، او هغه نهادونه چې په دغه دولت کې د مدرنزم استازیتوب کوي لکه ولسي جرګه، مشرانو جرګه، حقوق بشر او داسې نور، دوی مخکې له مدرنتزم څخه شعارونه ورکوي، او هغه سنتګرایانه شعارونه ورکوي چې قومیت ده، او دغه هر څوک چې د قومیت په نوم باندې معرفي کېږي او معرفي سوي دي، هغه هیڅ سیوی د قوم استازیتوب نسي کولای، او هر یوه چې د قوم په نوم معرفي سوی ده لومړی خپل قوم ته خیانت کړی ده. او په دغه نه نفرو کې چې موږ لیست ګورو، دا پخوا تعین سوي کسان و، او دغه نه نفره مطلق اکثریت دوستان ته ټول معلوم ده، لیست یې ما سره په جیب کې ده، د حامد کرزي کسان دي. او حامد کرزی هم هسې چې د ټاکنو قوانین مهندسي او ډیزاین کړله، دغه نه کسه کمیشنران هم مهندسي او ډیزاین کړله. اوس ستاسو د هیڅ موقف په دې اړه باندې څه دی؟ ګوره، زموږ موقف دا ده چې لومړی موږ غوښتل او غواړو چې باید یو بېطرفه کمیسون اوسېږي ترڅو بېطرفانه ټاکنې وکړي. اوس دغه نه کسان بیا سره ټاکل شوي دي، دا یو انجام شوی تر سره شوی کار ګڼئ که نه؟ په دې کې د تغییرات غوښتنه لرئ؟ رسما موقف مو څه دی فعلا؟ بله، سرل دی چې دا نه کسان ټاکل شوي دي، رئیس هم وخته ټاکلی، ښاغلی نورستانی د رئیس په حیث باندې ټاکل شوی، خو سرل دی چې زه شخصا نورستانی صاحب ته د زړه له کومې احترام لرم، اما زموږ هیله به له نورستانی صاحب څخه دا وي او له دغو نهو تنو څخه هم همدا ده چې دوی په افغانستان کې د سولې او ثبات راوستلو په خاطر، او په افغانستان کې د یو واقعي او دیموکراتیکو انتخاباتو په خاطر باندې پخوانی تړاوونه او وابستګۍ پرېږدي. اوریا صاحب، اوس دلته دوه موضوع دي، یو هیله او ارزو ده، یو اعتماد ده. اعتماد نه لرئ، فقط هیله او ارزو لرئ؟ اعتماد فعلا نه لرو، او هیله او ارزو لرو، او موږ به کوشش وکړو چې که خپله هیله او ارزو
یو څنات پلی کړلی شو. اما که چیرې ستاسو په باور دغه نه کسان اکثریت مطلق د ولسمشر حامد کرزي په خوښه او د ولسمشر حامد کرزي یا په مجموع کې د حکومت یا د جمهور ریاست کسان وي، څنګه هیله ورزو کولی شي چې هغه سي ټاکنې چې تاسو غواړئ هغه سي ټاکنې ترسره شي؟ حتی هغه سي ټاکنې چې واقعا په یو بیطرفانه اتموسفیر کې د سیاسي رقابت وسي او دا سیاسي رقابت دی په بیطرفانه ډول باندې مدیریت، رهبری او سازماندهي سي، دغه سي ټاکنې اوس فکر کوم چې وبه نسي. مننه کوم. آقای بیژن، چقدر موقف احزاب سیاسي را به جا میدانید که اعتماد ندارن، انتقاد دارن، میگوین که مهندسی شده، اما آرزو دارن که انتخابات آنگونه یک توقع دارن باید برگزار شود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض ادب و سلام برای شما مهمانان عزیز و بینندگان محترم. نخست لازم میدانم یک موضوع را باز هم به تکرار یاد بکنم و روشی را که متاسفانه در میان سیاسون ما و مجموع آدرس های معین رعایت نمیشه. طرح گزینش 27 نفر این طرحی بود که در سال 2003 و آخر 2003 ما جلسه مشترک با وزارت عدلی افغانستان داشتیم و روی قانون انتخابات و قانون تشکیل و صلاحیت های کمیسیون کار میکردیم. وزیر عدلی وقت از حکومت به صورت مشخص نمایندگی میکرد که میزبان همیشان بود. من امی موضوع را پیشنهاد کردم و این مورد حمایت او وقت 44 یا 45 حزب راجستر شده داشتیم قرار گرفت و وزیر عدلی هم با ما در او زمان وعده کرد که ما ای را رعایت میکنیم، یعنی امی پیشنهاد هم میپذیریم و شامل بله. قانون میسازیم. من به این لحاظی که برای نخستین بار چیزی را که من مطرح کردیم و او حمایت شده و او درج قانون شده، از این منظر خیلی راضی هستم. اما در اون زمان دایره بی اعتمادی نسبت به حکام افغانستان و نسبت به دولت افغانستان خیلی کوچک بود. یعنی مجموعه نگرانی هایی که امروز وجود داره در این حد نگرانی در اون زمان وجود نداشت. ولی امروز ما شما میبینیم که بی اعتمادی نسبت به دولت مردان افغانستان در عصر رئیس جمهور و مجموعه تیم همکارشان افغانستان شمول شده. دیگه حالا اگر اینا نمایشات دموکراتیک هم انجام بتن مردم نمیتونه باور بکنه، چون دریافت مردم از اینا ای است که ارادهشان نسبت به حوادث بعدی، یعنی انتخابات 2014 به صورت مشخص خیلی خصمانه است و خصمانه بودن اراده رئیس جمهور و تیم همکارش و تیم شریکش در قدرت از قبل بر همه مردم افغانستان، مخصوصا بر حلقات سیاسی و بر اشخاص بر حلقات مدنی و روشنفکری معلوم است. آنچه که شما پرسیدین به نظرم در نزد احزاب سیاسی که متاسفانه نتانستن فکر که عامل حمایت ملی باشه یا عامل انگیزه ملی باشه ارائه بکنه، وجوهات افتراق در موارد بسیار مهم مملکت که باید شواهد های وجود می داشت در موضع‌گیری ها ما شما می بینیم. بله. اینا جزی که آرزو بکنن به نظرم راه دیگه وجود نداره. راه وجود نداره یا اراده به خاطر انجام دادن کار ندارن؟ اراده خب بستگی به دیدگاه جریانات سیاسی داره. البته جریانات سیاسی اگر اهداف علمی و واقع بینانه و برابر با شرایط برای امور مبارزاتی خودشان داشته باشه، دقیقا در هر اقدام مشکوکی که جانب دولت انجام میده راهکارهای بسیار مشخص عملی وجود داره. شما اشاره کردین که حرکات خصمانه به خاطر مهندسی شدن انتخابات انجام میشد. انتخاب 9 نفر هم فکر میکنید که از جمله همو حرکات خصمانه به خاطر انتخابات است یا خیر؟ خب من که به همه ایشان احترام دارم و تعداد از اینا را از دور و نزدیک هم میشناسم، او به جایش باشه، ولی خود نحوه برخورد در این گزینش بسیار با وضاحت نشان میده که این یک بخشی از امو اراده خصمانه حکام افغانستان برای انتخابات 2014. نفر شما فکر میکنید که افراد وابسته به ریاست جمهوری هستن؟ اکثریتی اینا را که ما میشناسیم افراد تنظیم شده بر ارکان ریاست جمهوری، بر خود رئیس جمهور، بر معاونین رئیس جمهور و
و به برخی از اعضای ارشد این دولت، به رئیس پارلمان و شاید هم برخی کسی. در یک مطلب میگه سالی که نیکوس از بهارش پیداست. حالا اینجا گفته شده بود یا در قانون تشکیل و صلاحیت های کمیسیون مستقل انتخابات گفته شده بود که انتخاب افراد به اساس تحصیل و شایستگی باید صورت بگیرد، اما چیزی که اول نقش شد که قاضی القضات گفته می شود که سرپرست است، قانونا قاضی القضات نیز در کنار از او عضو جامعه یا نماینده جامعه مدنی حضور نداشت، قانون گفته می شود آنجا هم نقض شد. باز اینجا خود کمیته گزینش خواهان از این میشن از رئیس جمهور که مسائل قومی را در نظر بگیره و انتخاب کنن اون نفره، این خودش نقض قانون نیست؟ ما در اون زمانی که ایره پیشنهاد کرده بودیم، منظورم سالهای 2003 یا شاید اوائل 2004، میکانیزمی را که ما اوجا مطرح کرده بودیم بسیار زیاد روشن بود. ما کمیته گزینش از میان شخصیت‌های مستقل ملی و استادان پوهنتون ما پیشنهاد کرده بودیم و آدرسی که 27 نفر باید معرفی میشد، ما شورای ملی را گرفته بودیم که 7 نفر 29 نفر را 27 نفر شورای ملی، یک سلسشه نهادهای مدنی، یک سلسه دیگه شه و خود دولت هم حق داده بودیم. تو نبود که ما مصالحات رئیس جمهور را نادیده گرفته باشیم. 7 نفر هم شخص رئیس جمهور میتونست در این جمع 27 نفر افزود بکنه و در یک حرکت بسیار شفاف و روشن و دموکراتیک و بسیار شجاعانه از اینمی 27 نفر رئیس جمهور باز مطابق به همون صلاحیت سلطانانش که در قانون اساسی تسجیل شده باز 9 نفر فهرست میکرد. ما این رقم میکانیزم، ما نگفتم که رئیس پارلمان و رئیس قضا و نمیفهم رئیس سنا و رئیس تفسیر قانون و نمیفهم این ارکان بسیار مهمه که با دولت و با رئیس جمهور رسما احتیاج هستند و مدیون هستند، اینها را در این کمیته گزینش شما جا بدید. انجینر صاحب، که څه هم دلته ویل کېده چې د غوراوی کمیټه ده او دغه کمیټه به اویشت کسه مشخصوي او بیا به ولسمشر کرځی 9 کسه ونه ټاکي، اما داسې هم ویل کېږي ځینې کسان په دې باور دي چې مخکې له دې نه چې دوی کار وکړي دغه 9 کسان معلوم ول او ځینې کسان د سمبولیک په شکل باندې هلته یې فورمې ډکولې یا هلته یې مراجعه کولو. فکر کوئ چې واقعا وضعیت به په همدې ډول و؟ جناب بختیار صاحب، سلامونه ټولو دوستان ته، تاسو ته لیدونکو ته وړاندې کوم. بله یقینا په دې یقینا درته وایم چې مونږ یو په دغه وخت کې متخصص لرو چې ټول میډیا پیژني، ټول دوستان پیژني چې د فیفا د اجرایه کمیټې مدیر ده او هغه په دغه بحث کې پروفیشنل سړی ده. هغه زما سره یو ځای فورم واخیست، زما سره یو ځای ډاکې کړه، زما سره یو بل ته مونږ خبر وکړه چې مناسب مال ته مناسب وي. هغه ماته ویلې نه خروټه ته مناسب وي، په دې چې کوم سیاسي حزب پورې مربوط نه لري، تحصیلات دومره دي. خلاصه مونږ په دې مطمئن وو چې ځکه یعنی حداقل دا ویشت کسانو کې خو مطمئن وو چې نه شي، که زه په ځان مطمئن وم دا د فیفا د اجرایه هغه مشر باندې بیخي زه مطمئن وم چې دای پکې راځي. په دې دا تجربه کامل درلوده، اما متاسفانه چرا نقل د اوس خپله ساتی ګورو وضعیت دسې راځي. خو اول ما خپله غوراونه کمیټه هم د مدني ټولنې نماینده چې ونه منل، دا خود په خود په دې مفهوم چې دا یو تنظیم شوی شی او مخکې تنظیم شوی خبره و. دوم دا چې تاسو وګورئ د انتخاباتو په شفافیت باندې دغه مسله ډېر زیات تاثیر لري. ولې تاثیر لري؟ اصلا زه چې احساس کوم په دغه کار باندې اراده انتخابات ته وجود نه لري. اوس تاسو ویل چې د 9 کسانو ټاکل انتخاباتو په پروسه باندې یا شفافیت باندې اغیزه لري. دغه 9 کسان چې ټاکل شوي دا مثبت اغیزه کوي که منفي اغیزه کوي؟ که منفي اغیزه کوي ولې؟ په کوم دلایل؟ دلایل داسته وایم. احمد محمود کلبیر مقصود نمونه تاسو وخت ټول محترم خلک دي، معزز خلک دي، منظر په دې میزو ناستو لیدونکو ټول پیژن یا غوسه نه بلد دي. اما چې د دوی د بیوګرافي ته ورقه وړه، یو خوب وکیلو بیا د کرزی په کمپاین کې مسئولو، بل سړی په ټیم کې شامل و، بل سړی عملا داسې خاص افراد نه دي چې لاسمان راغلي او څوک یې ونه پیژني. یو مسله. دوم دا چې ګورئ، هر کار خپل ځان ته لایحه د وظایف لري. لایحه وظایف په څنګ کې هغه سړی چې چیرته کار کوي هغه باید ترین سي. انتخابات نه وخت ډېر که انتخابات ته کم پاتې ده، دا کمیشنر صاحبان باید اول ترین سي په دې برخه کې. حداقل دوی په دغه لاره کوم واری پخه یې ښودلی،
یعنی تلی دی پدی لاره خویا پخوانی سابقه دی ولایت لری پخوانی سابقه دی وکالت لری پخوانی سابقه دی هر یو چی وګوري نو بینان د دوی ترنیدو پورې تاسو وګوري څومره وخت پاغه کی فقط خلاص د سیوال اسم جناب بختیار صاحب چې د انتخاباتو پروسه چې هر ملک په شکل د پروسه د نن سبا زمو تا وطن کی په دغه کار په پروژه تبدیل شو مخکې اپوزیسیون بعض دوستانو یې میشول چې دا یو پروژه ده اما اوس موږ ګورو چې واقعا پروژه است یعنی تاسو موږ د اپوزیسیون سره موافق یاست اما د اپوزیسیون چوپواله په دې برخه کې فقط وایي موږ هیله لرو آیا فکر کوئ چې وظیفه د دوی فقط داده چې هیله ولري کنه که چیرې دوی اعتماد نه لري باور نه لري او فکر کوي چې د حکومتي کمیشنران دي ولې عکسالعمل یو مسله وایم چې اپوزیسیون چې زه وایم هدف ما د اپوزیسیون یوازې د جناب اوریا صاحب بخش ټول هغه سیاسي ګوندونه چې په اپوزیسیون ټول سیاسي ګوندونه شامل دي حتی نن سبا موږ د سولې خبرو باندې د قصد افغانستان حکومت حاضر سوی ده چې سولې خبرې شروع کړي امکان لري په قوي اعتماد یو اشخاص افراد سي هغوی یا د یو نومان نه پشتیبانی وکړي یا خپل ځان کاندید ولري مستقل نو بینان د خود هم غټ پرابلم ده بیا آقا آیا دی هغوی نظریات په دی هغه کې نیول سوی ده نه نیول نه سوی ده هغوی دا ډیر مشکلاتی خلاصه ده چې دا یو پروژه سو بله من اوس فلان ته کوم بیا ډاکټر صاحب ته ورشو وخت چې زو دا زمونږ ارزو ده دا زمونږ هیله ده دا زمونږ ارزو مقدسه ده دا زمونږ هیله مقدسه ده او په دی ارزو او دی هیله کې د افغانستان د خلکو اراده او ګټه نغښتې دي او د دی ارزو شاته ملاتړ شتون لري سیاسي ځواک او هغه دې ارزو دی پلی کولو لپاره ګام په ګام باندې اما ځینې خلک داسې پوښتنه کوي وریا صاحب کله وایي کله چې تاسو اعتماد نه لرئ فکر کوي چې دغه د معاملې پر بنسټ او مخکې تاسو ته مافیایي حرکت ته اشاره وکړه بیا د دې په مقابل کې چپ پاتې کېدل لازمي ده یو لحظه موږ چپ نه پاتې کېږو دا کمیټې د ګزینش ته لږ معلومات درکم دا مدني ټولنې سیاسي ګوندونو په ځانګړي ډول د همکارۍ شورا په دې باندې یو کال کار وکاو او په لومړي ځل ولسي جرګې دغه کمیټه د ګزینش چې سیاسي ګوندونه او مدني ټولنې پیشنهاد کړی و بې منله کوم وخت چې قانون د توشیل لپاره کرزي ته ځي دا ردوي او هغه یو ملي د ګزینش کمیټه چې بیژن صاحب ورته اشاره وکړه هغه په یو دولتي ګزینش کمیټه باندې تبدیلیږي او بیا وروسته هم دلته دولت غولونکی پالیسی مخکې اوس د دغه نه کسانو یا کمشنرانو په مقابل کې د سیاسي ګوندونو محتاطانه سرګندونه یا حرکت فکر نه کوي چې د دې لپاره خونه دي چې په ټاکنو کې زمونږ لپاره بیا کوم مشکل جوړ کړي قطعا محتاطانه ده تر دې راځه پر خلک نیوکه کوي چې محتاطانه ده حرکت تر اوسه پورې ما په تمام قوت رد کړل او بیا درته کوم چې دا مطلق کرزی پورې تړلي خلک دي دا غیر مسلکی خلک دي دا غیر مسؤل کسان دي او دوی په دغه دومره سیاسي اجتماعي ژوند کې د ملت په وړاندې مسؤلیت خپل سر ته نه راوړي او بیا ارسکو چې نورستانای سه په حیث د رئیس ټاکل شوی ده مګر مونږ هیله تر نه کوو او له دغه نه کمشترانو نه هیله کوو چې د خپل خلکو په وړاندې باید دوی تعهد وسپاري او پخوانی وابستګان باید پریدي غیر لغې نه بله دوی او ټولنه له ګټ ناورین سره بیا مخ ډیر منکم وزیر صاحب داسې هم ویل کیږي چې ځینې کسان چې ولسمشر احمد کرزی ته په تیر دوره کې کمپاین کړی وو بیا کمپاین ورسره دا ځینې کسان ټول نه البته خلک داسې وایي چې بیکاره پاتې وو د دې لپاره چې ولسمشر احمد کرزی دوی ته ودان د پیدا کې مصروف کړي دلته کمشنران ټاکلی یا په خوا والی وو یا بل دند لرلو بیا بیکاره دومره وخت ته یې ترڅنګ ویل کیږي داسې کسان هم په کېشته چې د ریاست جمهوریت یا د ولسمشرۍ د معنی رسمي کارمند اوس په کمشنرانو کې راغلی دی نو دلته بیا شفافیت او شایسته سالاری په نظر کې ول شوی دی مننه سلامون په وړاندې کول سره ګوري د غوراوي کمیټه واقعیت هم د دیموکراسي پر بنسټ باندې په ډیرو هیوادو کې دغه یو تشکل نسته چې داسې اغه مودرن تشکل یو پاغه کې رئیس او کمشنران دي د یو داسې کمیټې لخوا څخه وټاکل سي چې هغه په حکومت پورې تړاو نه لري دولت نه په حکومت پورې مربوط کسان نه وي زه فکر کوم چې دا ډیره ښه طریقه ده او د ډیموکراټیکو اصولو پر بنسټ ده خو متاسفانه تاسو پوهیږئ چې دا اوس عملاً د ولسي جرګې رئیس دا د کرزی صاحب لومړی سکرټر دی دا د مشران جرګې رئیس دا دوم سکرټر دی د خپل د حقوق بشر رئیس تاسو فکر کوئ دا د حقوق بشر رئیس د په اکثر مافیایي مسایل کې دا داخله ده په معاملګری کې دا داخله ده کده دې ډیره پلټنه وسی په هغه مسایل په تاسو پوه شئ چې د څومره په مافیایي مسایل کې لاس لري همدارنګه قضا او نور هغه کسان چې دوستانه ورته اشاره وکړه دغه لیست مخکې هم د کمیټې ته ورغلی و ریاست جمهوریت لخوا څخه دا کسان ټاکل سوی و او مخکې تر مخکې غورسوي او هغه تایید کړي او دا د دې لپاره چې پراتلون کې ټاکنو کې دوی څنګه
خلاص لاس په ټاکنو کې ولري او خپل د کاندید په ملاتړ سره د ټاکنو کمیسون هم د خپل ملګرو په طرفداري باندې استعمال کړي. زه فکر کوم چې هغه شی تا اشاره وکړه دا بالکل تر دې هم زیات نه یوازې څو کسان، تاسو اول د قومي ویش ته تاسو وګورئ، هغه تعهد او تخصص نسته، د قوم پر اساس باندې بې کفایته کسان راولي، هغه د قومونو استازي تا ته ټاکي. فرض مثال دوه کسان دي تاجکو په نمایندګۍ، هغه د پنشیر دي، او د پښتنو داسې کسان دي که د پښتنو په مجموع کې استازیتوب کوي، د لوی کندار استازیتوب دلته چیر دي؟ په دا حکومت کې د لوی کندار استازیتوب چیر دي؟ د هلمند، کندار، روزګان، زابل، دغو دي؟ نه، په دې دغه کې ولسمشر کرزی د ټولو افغانانو پورې مربوط دی. که تاسو اوس وزارتو ته هم وګورئ په نورو زاستن دې شي ته زما غوښتنه دا نه ده چې د قوم پر اساس یا د سیم پر اساس راسي، خو دوی چې کوم قوم او ژبه ورته نوم ورکوي د هغه په هغه کې هم صادق نه دي. که د تاجکو استازیتوب یوازې پنشیر پورې مربوط دی، خو صحیح دی دا نور تاجک بیا دا هیڅ وله. که نورستان د نورستان ټوله په نورستاني پورې مربوط دی، په یسه په نورستاني پورې، چې هر شي ته چې د نورستان نوم کېږي هغه نورستانی وړاندې کوي. همدارنګه دا نور کمیشنران ټوله په دې ډول سره معاملهګرۍ سره راغلي دي. د حکومت پراخ لاس په کښې کې و، په دې کې نورو مدني ټولنو او سیاسي عذابو او نورو هغو شخصیتونو ته چې هغه مستقل شخصیتونه دي، هغه متخصص دي، هغه تعهد لري، هغه وطن ته وفاداري لري، دغه کسان هستن په نظر کې نه نیول کېږي. څه فکر کوئ چې د ګزینش کمیټه یا په مجموع کې د افغانستان حکومت شایسته سالارۍ نه څه ډول تعریف لري؟ آیا یو څوک چې یو وخت کې والي وي یا وکیل وي یا د دولت رسمی مامور وي، شایسته سالاري به ماغو کې وي، نورو کسانو کې یعنی نشته؟ ما خو درته وویل چې د کرزي صاحب سکرتران په دې دغه کې وه، کمیټه کې وه، د غوراوي په کمیټه کې وه. هغه به څنګه کېږي چې مخکې د غوراوي نه نه کسان ټاکل شي؟ بالکل، خو هماغه یې دوی ته ورکړي وه، د دوی په مشوره، دوی خپله په دې کمپاین کې دي، د حکومت سره دخیل خلک دي. دا اصلا دلته خو دا د تفکیک د قواوو هم نه دی موجود. که دا تفکیک د قواوو موجود وای او یو ښه د ولسي جرګې رئیس ته درلودی، د مشرانو جرګې رئیس ته درلودی، یو ښه قضا د قانون پر اساس د قاضي درلودی، او په زمین کې د اساسي قانون د څار د کمیټې ښه رئیس وای، د مدني ټولنې غړی وای، د حقوقو بشر غړی وای، دغو کسانو که واقعیت هم هغه مستقل شخصیتونه وای او په دې کې ګډون کړی وای، او هغه کسان چې هغه بېطرفه کسان دي، هغه د پانتون استادان دي، هغه سیاسي او علمي شخصیتونه دي، هغه د سیاسي ګوندونو غړي دي، یا هغه بېطرفه نور اړخونه دي. دوی یوازې د دې لپاره فکر کړی دی چې پر قوم یې تقسیم کړه، او په قوم کې بې کفایته او د قوم چې ځینې نفرت لري، خلک ځینې نفرت لري، هغه کسان یې راواخیستل درته ویې ټاکل، په دې خاطر چې هغوی یوازې دې ته احتیاج چې د ښاغلي کرزي صاحب او د ریاست جمهوري او رئیس دفتر اوامر ومني او د هغو خبرې ومني. په دې اساس دا اصلا نه مشروعیت لري، نه بین المللي مشروعیت لري، نه ملي مشروعیت لري، او نه افغانان په دې باندې باور کوي او نه په دې کمیسونو باندې. ولو که انتخابات زوم که کمیسون ته ورپرېښول سي او کمیسون انتخاب وکړي، زه تم هیڅ کله د دې توقع مه کوئ چې کمیسون دې هغه کس وټاکي چې کمیشنرانو په توګه ټاکل شوي اکثریت به د حکومت د یو عادي مامور تر تحصیل لاندې هم منظور مې ریاست جمهوري نه دی. یعنی ډېر دي دغه نسي، سیاسي میز دی، تحلیلي میز دی، دومره چاپلوسه خلک پکښې دخیل سوي دي چې بل کار یې نسته چې د همدغه ریاست جمهوري ته چاپلوسي کوي. یا اکثره کسان نمونه اخیستل نه دي، بل کار یې نه لري. یوادي زنګ باندې بالکل نه ظرفیت لري، نه تخصص لري، یوازې ږیره خریلې دی او ښه غټ دی او دی چاپلوس دی، او په دې باندې خو دا وطن ولاکه جوړېږي. ډېر مننه کوم قدرمن دوستان، د خپرونې په دې برخه کې یوه لنډه دمه نیسو، وروسته له دمې نه بیا هم دوام لري. بیا هم ښه راغلاست. بیژن صاحب، یک موضوع دیگه، یک نماینده در کمیته گزینش به نام رئیس کمیسیون نظارت از تطبیق قانون اساسی حضور داشتن. چند موضوع که برمیگرده به می کمیسیون، خب این کمیسیون به خاطر ازی است که نظارت کنه که قانون اساسی به طور درست تطبیق می شود، عملی می شود یا نه، خود ازی حضور دارد. اول یک نماینده جامعه مدنی حضور نداره، قانون نقض شد. در کنار از او موضوع قاضی القضات قانون نقض شد. باز خود اعضای از این کمیسیون یا از این کمیته که خود قاضی صاحب هم دو حضور دارن، از رئیس جمهور میخواین که موضوع قومی و جنسیت در نظر بگیر خلاف قانون. چند مورد بسیار مختصر خدمت تان میگم برای تجربه بسیار روشنی که در این مدت وجود داشته. اولی که قانون، چیزی به نام قانون تنها برای عام مردم مظلوم و بیچاره که در سرکا پایین و بالا میگرده و در سطوح بسیار پایین در وضعیت
بد زندگی را پیش میبره، برای اینا این قانون با هر قیافه که شما خواسته باشین ظاهر میشه. برای حکام افغانستان، برای رئیس جمهور افغانستان و سایر رهبران و مسئولان دولت افغانستان چیزی به عنوان قانون هیچ وقت اهمیت و ارزش آنچنانی نداشته. اینا عمو ماده هایی که مثل آفتاب نمایان است در قانون، گاهی که ضرورت شده فقط و فقط برابر با دید خودشان، برابر با منافع خودشان عمو رقم او قانون تبارز دادن یا تعریف کردن. حالا فکر میکنید بیژنس که وضعیت آن گونه شده که میگن هر چیزی بگندت نمک بزنن، اگه خود نمک بگندت، حالا امان گونه شده خود کسی که نظارت وظیفه‌اش است که از قانون اساسی نظارت کنه، خودش در کمیته گزینش حضور داره اما قانون نقض میشه. اونا تا هنوز پی نبردن که عاقبت در برابر پرسش ها قرار خواهند گرفت. برای این مسئولیت و مکلفیت بسیار مهمه که گاه گاهیم بس سرنوشت مملکت به اینا تعلق میگیره، اینا متاسفانه پی نبردن که با این گونه غفلت و بی‌پروایی و یا بی‌اعتنایی در برابر مسئولیت و وجایبشان فردا با چی مشکلی مواجه خواهند شد. ولی خب متاسفانه شرایط اینچنینی است، هر کی هر کاری را میکنه به هر چیز باور داره منهایی که به پرسان فردا باشه. موضوع دیگرم که خدمت شما عرض بکنم، شما اگر خواسته باشین یک مرور بسیار مختصر و بررسی داشته باشین، ما در گذشته هم برخی از مسائل یا تبصره ها پیرامون اقوام افغانستان داشتیم. این حقایقی است که نمیشه هیچ کس انکار بکنه، اما یکی از موارد بسیار دردناک این است که در زیر زعامت حامد کرزی رئیس جمهور افغانستان پس از سقوط رژیم طالبان، یعنی سردمدار نظام دموکراتیک یا نظام منتخب، شکاف های قومی به حد چاق شده که ما در هیچ دوره تاریخ این گونه برخورد ندیده بودیم. یعنی وقتی آدم حقایق بسیار تلخ درک میکنه تکان میخوره. ما در گذشته ها چند قوم بسیار مشخصی داشتیم که پشتون و تاجیک و هزاره و ازبک، یعنی چند قوم بسیار مشخص. اگر تبصره هم بود پیرامون همی چند قوم بود، اما شما یک بار به وزارت عدلیه افغانستان سر بزنین، از یک قوم پشتون در اینمی دوره 70 قوم جور شده، از یک قوم تاجک 50 قوم جور شده، از هزاره به همی شکل، از ازبک به همی شکل. اینها چیزی تصادفی نیست. یعنی ما که به عنوان آدمی که سیاست میکنم و از روز اول به عنوان مخالف سیاسی در برابر اینمی نظام و سردمداران شرز وجود کردیم، ما وقتی تحقیق و بررسی میکنم این وضعیتی که عاقبت بسیار خطرناکه برای ما به نمایش میگذاره، اینها تصادفی خلق نشده. اینها معلوم میشه که در چارچوب یک برنامه بسیار منظم شرایط زندگی ما، یا واضح‌تر بگویم فاصله میان مردمان این سرزمین زیادتر شده رفته و این در حال زیاد شدن است. شما تو فکر نکنید که این حرکت دموکراتیک و یا ملی است که از هر قوم باید در یک مجمع باشد. در حقیقت اینمی گونه روش ها است که بیباوری را، خصومت ها را، بدبینی ها را در میان اقوام بیشتر انتشار میده. بیشتر. حالا فکر میکنید که خود حکومت وضعیت یا کار به جای رسانده، اگر در هر اقدام، در هر گزینشی همین مسائل در نظر نگیرد، شاید به چالش مواجه شود؟ چون تعداب از ابتدا به این شکل. ببینید، ما وقتی حکومت میگیم اشاره ما به سر چند نفر از مسئولان یا رهبران این دولت است. خب اینا کیا هستند؟ اینا کسانی نیستند که از بستر تعهد ملی یا از بستر فکری ملی به وجود آمده باشند، به اینجا رسیده باشند. اینها کسانی هستند که در پیوند با یک معامله غیر ملی، غیر دموکراتیک که تاریخچه‌اش میفهمیم، اینا به این قدرت رسیدند و هر کانی که بس تعهد ملی و اراده ملی و تفکر ملی پیشش مطرح نباشد، بنان او هر کاری را که انجام بده در تضاد یا در مخالفت با این مسائل انجام میده. تشکر. اینجناب صاحب، در افغانستان حکومت یا دولت به مجموع که در افغانستان در خلق و غوښتنو څخه بیخبره ده، که واقعا در افغانستان در خلق و غوښتنه هم داسې ده چې هر ټاکنه چې کیږي باید قومیت په نظر کې ونیول شي. جناب بختیار صاحب، ټول مسائل د افغانستان حکومت خبر دي.
رسیدنه چی بخبره اوس بیا دلته سوال پیدا کیږي انجینر صاحب د افغانستان خلک به دا غوړي چې نه کسه کمشنران ټاکل کیږي د ټاکنو خپلواک کمیسون ته د پښتون قوم لپاره به دا مهمه وي چې دلته باید زما څلور پښتانه یا درې پښتانه پکې اوسیږي دا ورته ډیره مهمه وي کنه دا به د پښتون قوم لپاره مهمه وي چې زه زم رای ورکوم ګوته مې پکې پرې کیږي غوږ مې پرې کیږي پزه مې پرې کیږي زما رای غلا نشي مهندسي نشي انتخابات کمیشنر کوم کاندید نه پیسې ونخوري د یو چا په ګټه باندې کار ونکړي دا به د پښتون قوم هغه څوک چې په لمن یا په قندار یا په زابل کې یا په کونړ کې پروت دی کومې ورته مهمه ده ګوره بختیار صاحب پښتون نسل داسې ناقص فکر نه کوي پښتون دغه څوک ده چې وایي دغه سړی چې دلته ځي د افغان په نامه ځي که هزاره ده که ازبک ده که تاجیک ده که چیرې خپل قوم په حساب ده که پښتون هلته راغلی بیا ناقص سوده په دې پښتانه ټول متخصصین نه دي انجینران نه دي ډاکتران نه دي یا هزارگان ټول متخصصین ګورې څلوېښت کال الازاد مظاهرشاه د ملک وچده و هېڅکله دا مسایل مطرح نه وو چې دا په حساب د مشارکت دعوه کړي اوس یو قوم لپاره څه مهمه ده که دغه نهه کسه کمیشنران ټول د پشهیي قوم نه وي او دلته تعهد وکړي قسم وکړي چې د قانون مطابق به انتخابات ترسره کوي د هېچا تر اغېزې به نه راځي هغه به د قوم لپاره ډېر مهمه وي که نه چې دلته باید هر قوم یو نماینده وي کوم یو به مهمه وي جناب بخشار صاحب ما بار بار ویلیدي خدای وکړي دا کابینه ټول هزارگان اوسي چه خدمت وکړي خدای که دا ټول ازبک اوسي دغه مشارکت په نامه داسې چې بیژان صاحب ورته اشاره وکړل ډېر خطرناک لوبې روانې دي د قومونو تر مابین بل اساسي مسله تاسې وګورئ متاسفانه عمدن په دې اولسو کالو کې هر مامور چې مقرر سوی ده په حکومت کې یا هر شخص چې په دولت کې په پا پارلمان کې په پا شورای ولایتي کې په مشران جګه کې تابع د یو کود اخلاقي هېڅ یو نه و که وکیل و که دغه اوس بعضې دوستان د بعضې اشخاص ته اشاره وکړل چې هلته تللي دي اغوی که یو اخلاقی کود ولری چې احمد یا محمود فلانی تاریخ کې په دغه معامله د کود مواد مخدرک به هغه لاس درلوده یا قاچاق یا اسکی نن ما ډېر جالب بحث یو تلویزیون کې ولیده یو تعداد وکیلان د پارلمان وایي معتاد په مواد مخدره دي یو تعداد په چرس معتاد دي همدا اوس شاید هماغه خپرونه چلان هغه عرض کړم چون کود اخلاقي تابع دوی نه دي نو دغه حالت ده یو مسله بله مسله ګورئ همدا اوس چې موږ تاسو یاست ناس یاست سخت اگر میده کنم هیچ کس خپل لگه دنده سم سر تا اون رسوا تلویزیون چالان که سریالونه پکیه دی تو وای دینی تلویزیون چالان که چه دغه دین چیشه وای اوز گرمی ده دست پینگیری روژه اون نیسی که اون نیسی پا طول ده پنزوز کلو که دیسی گرمی کابل که ندن آقا دی تلویزیون چالان ده مشر ده جهادی سیب ناس ده حیز نفاس قصه که ایراته دا خود دیر بده خبره ده تو احساس اوس اوس کچیر دغه وطن کې خلک خپل دغه مکلفیتونه وظیفه پیژندل هیڅ مشکل نه و بیا تکرارم دغه حالت کې خلک متوجه دي سبا مامورین او لوړ سی وظیفه ته کنه 50 درجه حرارت ده دغه سپینګرو باندې په تاثیر کې تاسو ممکن ده د احساس هم کړی چې په دې ټول سو کلو کې د سی ګرمی نو دلته وزارت صحت ما باید اعلام یې ورکړي وزارت صحت ما باید حالت حفظ مقدماتي تجهیز نه ونسی دا مسله چې هیڅ څوک احساس د مسولیت نه کوي یو څوک چې دند اخلي ادن د دل لپاره اخلي چې دې منوال باندې ورکړل شي یو چاته چې ته د فلاني قوم نه راځې په دې پوس کې نو هغه څنګه احساس د مسؤلیت وکړي یقینا خلش کولای نو فکر کوي چې ټول ستونزه په دې کې ده چې اساسي خبره په دې کې ده دغه نظام د خخت اول چې خود سوی ده د مشارکت تر نامه لاندې د ټول پلانونه ناقص وات من نکوم او ریاس دغه فورم چې خانه پوری شوی ده چې دلته کې دغه کسان نمونه لیکل شوی دي نوم د ولادت د درجه تحصیل د بیادلته قوم تاجیک پښتون هزاره ازبک پکې لیکل شوی دی اول ته دغه لیکل په څه معنا دی دلته دغه لیکل هغه سند ده چې غواړي افغاني ټولنه سره تیکه تیکه او پارچه پارچه کړي په قومونو باندې وویشي او دا قومونه په مذهبونو باندې وویشي بیا په خپل مابین کې په جنګ واچوي اول په سول جنګ مصروف کړي او داسې زمینه وروسته مساعد کړي چې یو بل پسې توپک راواخلي یو قوم په بل قوم په توګه بل اوریاس د افغانستان په اساسي قانون کې راغلي دي چې کار د اهل د کار ته وسپارل شي او د تحصیل او شایستګۍ پر بنیاد باندې یو چاته کار ورکړل شي اوس چې کله دلته هغه شی په نظر کې نیول کیږي قومي مسایل په نظر کې نیول کیږي دا خو اساسي قانون تر پښو لاندې شو څوک دی چې د افغانستان ولسمشر نه پوښتنه وکړي چې هغه څه چې اساسي قانون ویلي دي مطابق د هغې ولې عمل نه کوي کینه کوي یا د اساسي قانون تعدیل کړي یا د کوم نوی قانون دی وباسي بیا نو ډېر ښه پوښتنه ده اساسي قانون خود ته ډیر مظلوم واقع سوی او په افغانستان کې تقریبا نیمه ریاستي نظام ده او په دغه نیمه ریاستي نظام کې دلته حامد کرزی دی او رئیس په حیث باندې دا ټول واک ده هر څه چې زړه غواړي سر ته رسوي هیڅ منبع نشته چې پوښتنه ترې وکړي هیڅوک د ده په اعمالو نظارت نه لري په همدې ډول باندې زموږ پارلمان
یو لجام ګوسیخته پارلمان لرو او هیڅوک نشته چې دغه پارلمان په اعمالو نظارت وکړي له دې پارلمانه پوښتنه وکړي له دې وکیل نه پوښتنه وکړي څوک نشته ده پس هر د پارلمان غړی ځان ته رئیس جمهور ده هر پارلمان غړی چې هر څه لغوړي سر ته رسوي او رئیس جمهور هم دغسې یو لجام ګوسیخته شخصیت ده چې نه قانون ورته ارزښت لري نه د افغانستان ملي ګټې خپله نه حزب لري نه ټولنه لري نه د حزب د جوړولو توانمندي لري نه کومه فکري برنامه او کړنلاره لري هغه ده چې د قومي او مذهبي مقولو شاته پټیږي تاسو ویل چې رئیس جمهور حزب نه لري هم ځینې کسان وایي چې که حزب نه لري یوه ډله لري چې په ټول افغانستان باندې حکومت کې وي بیا څه کوي یو مافیایي ډله لري یو مافیایي ډله لري چې په ټول افغانستان حکومت کوي د افغانستان د خلکو وینې زبېږي که د حزب درلودلې د به د افغانستان په خلکو هم حکومت کاوه هم به د افغانستان خلکو ته خدمت کاوه دی اوس خدمت نه کوي اما حامد کرزی چې اوس چیغې وایي چې زه پښتون یم او دا د پښتون په استازیتوب راسي دا د پښتون په استازیتوب راسي د همدغه پښتون په مشرتوب باندې تقریبا نیم میلیون پښتانه په دا 12 کلونو کې وژل شوي دي بل یو بله مسله وریا صاحب د ټاکنو خپلواک کمیسون لپاره او د ټاکنو د شفافیت لپاره دا چیرې اړین وای چې یو قومي انډول د پام کې ونیول سي او نه تنه کمشنران دي معرفي شي خو په خوانی چارواکي په دغه قومي انډول باندې تل کار کوي رئیس تاجکو دارنشا رئیس پښتون په هغه کې نورستانه مو پښیم خو ټول نو په افغانستان اساسي قانون په بنسټ باندې د افغانانو د ملي ګټو پر بنسټ باندې او د دیموکراتیکو ارزښونو پر بنیاد باندې هر هغه څوک چې د قوم شعار ورکی هغه ملي خاين ده د اسلام د مقدس دین د اصول پر بنسټ باندې هر څوک چې په قومي بنسټونو باندې کار کوي هغه هم قوم ته خاين ده هغه افغان ملت ته خاين ده او دغه خیانتونه دولس کاله دغه حاکم ټیم کړی دي او دغه پروسې ته ادامه ورکوي افغانستان ضرورت لري چې د شایسته سالاری پر بنسټ باندې واک ورکی د خروټ سیب خبره ټول دی یو قوم را ولې دا کابینه د ټول دی یو قومي اما دا یو قوم د دې تعهد ولري چې ټول ملت ته خدمت وکړي اوس ما سوال هم دغه چې دغه نه کمشنرانو کې دا مهمه ده چې هر قوم پوه شي چې د دې قوم یو استاد پکې د استادیتوب خو نشي کولای کېدای شي په دې کې داس کسان وي چې په زابل کې بیا په قندار په دې ځای کې دومره خلک وژل شي فاتحه به امنی اخیسته او سفر به امنی وکړي هلته نو تاسو به د پښتون قوم استادیتوب نشي کولای جناب سریر صاحب چې د کنه چې مخکې دوستان ورته اشاره وکړ دا یو جاروکش راځي د یو قوم په استادیتوب باندې چې هغه قوم دا نه پیژني او دا خپل قوم نه پیژني خو د ټول عمر د رئیس جمهور په انګړ کې تیر شوی ده دا د یو قوم په استادیتوب باندې راځي نو پر دې بنسټ سره ویلی شو چې حامد کرزی یو واری بیا یو لناورین څخه ډک ګام اوچت که او غواړي لا اوس په دغه ټولنه باندې زړه نه دی اخسوی چې یو 15 کاله لس کاله نور هم په دغه ټولنه کې جنگ جګړې او ناخوالې اوسي مننه کوم ډاکټر صاحب یو مسله په ویل کېږي چې په ټوله دنیا کې یا په ټولو هیوادونو کې په حکومتدارۍ کې یو کار چې کله مثبته تجربه نشي یعنی منفي اغېزې ولري بیا هغه کار څوک نه تکراروي اوس تاسو دا منئ چې په افغانستان کې د قومي مسایلو یا قومي انډول په نظر کې نیول ګټه ونه کړه د دې په ځای چې ګټه وکړي ستونزې زیاتې کړي قومي ستونزې پیدا کړي نو که چیرې منفي اثرات یې ښیوي پر ځای باندې ولې پر کار کې بیا په نظر کې نیول کېږي اول خو دلته حکومت نسته او که حکومت امدغه د پښتنو استازي د خپل رئیس جمهور دی وسته ریاست څخه استعفا ورکړي زما سره د کاندید سیکرټر ما ډیر رایې وړلې زه په دغه چوکې ځان غړغړه کوم خو په دې شرط چې د استعفا ورکړي او د شاته د قوت نه دی وادي کس په صفات سره او امداسي مارشال صاحب امداسي خلی امداسي امدا نور خود دغه حکومتي دزګه یا هم دغه پیسې او د افغانستان د خلکو شتمنۍ په واکه نیولې ده هم دغه شتمنۍ څخه د افغانستان په خلکو باندې دوی ظلم کوي څنګه چې اوریاسه ورته اشاره وکړله بیا هم غواړي چې په راتلونکي کې بیا هم د افغانستان د خلکو وینې وبه بیا غواړي چې فساد وکړي غواړي چې هغه بانکونه چې تر دا اوسه د دوی د اکاونټو پیسو څخه نه دي ډک سوي هغه نورې هم ډکې کې او اخري لوبه هم دلته وکړي او بالاخره افغانستان بیا په کورنۍ جګړې کې دخیل کې او ملک التوایفي دلته حاکمه کې
او هر څوک به د هر ځای څخه بیا راکټونه راغورځي. کابل او ښارونه به وران کې دغه اخیری اپشن دی. دا د دوی هغه پروګرام دی. د دې پروګرام ته دوی روان دي او افغانستان ته زیاته روان دي. د بل پروګرام لپاره دوی دینه که دوی غواړي چې یو کمیسون جوړ کړي، مخکې ورته اشاره وسوله دا مهمه نه ده چې په قوم څوک ته سپین ږیره یې، ته نر یې، ته ښځه یې، تخصص دې ولري، تعهد دې ولري، او د افغانستان ګټو ته او ارزښتونو ته دې وفادار یې، هغه دې وکولی شي چې د دې فکر کوئ چې په دوه برخو باندې ویل شوي داسې کسان به وي چې افغانستان او د افغانستان خلکو ته تعهد لري، داسې کسان به وي چې حکومت ته تعهد لري. اوس دوی فکر کوئ چې هغه کسان چې حکومت ته تعهد لري هغه به په نظر کې نیسي؟ مطلقاً دوی حکومت ته تعهد لري، د افغانستان خلکو ته یو هم تعهد نه لري، او نه د افغانستان د خلکو له منځه څخه دوی راغلي دي، او نه د افغانستان خلک پر دوی باندې باور کوي او نه استازیتوب کولی شي. مشنران چې فعلا ټاکل شوي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لپاره، دا فکر کوئ چې یو ضعیفه حرکت دی؟ ډېر ضعیفه. بیا ولې کله چې انتخابات خلکو ته ډېر قوي معرفي کېږي چې سرنوشت سازه دی، 2014 کال کې خارجیان وزي او دلته پارت د افغانانو په لاس کې ولېږي، بیا ولې ضعیفه حرکت؟ کاستان افغانستان ته زیات دوی بیا مهم دي انتخابات، یعنی انتخابات دومره اهمیت لري چې د افغانستان سرنوشت پورې تړلی دی. خو دوی بدبختانه چې همدغه ټاکنې ورځ تر بلې دوی بې اهمیته کوي، د افغانستان د خلکو په ذهنیتو کې ټوکوي او خلک ځینې لیرې کوي د دې ټاکنو څخه، غواړي چې دلته کورنۍ جګړه پیل سي، د بهرنیانو پر ضد باندې مخالفتونه پیل سي، د ګاونډي هیوادونو جاسوسان دلته ډیر سي، دوی خپل فساد نور هم اضافه کړي او په زمن کې افغانستان د تزیه خواته بوزي، او بالاخره دوی د دې ځای څخه خپل پیسې او خپل ټول امکانات بهر ته یوسي، او نور افغانستان او دا خلک بیا هم داسې ولس پرېږدي، بیا به هم لس دولس شل کاله دېرش کاله بیا به هم دوی جګړه کوي. که بیا یو نسل را پیدا سو چې د دې احساس یې وکړي چې موږ په څه حالت کې یو او افغانستان یې د دې څخه وژغوري، کنې دا اوسنی نظام او حکومت او دا اداره د افغانستان د خلکو د وضعیت د بهبود لپاره، د سولې او ثبات لپاره، د ښه ژوندانه لپاره هیڅ ډول سیاسي اراده نه لري، او د دې لپاره قطن فکر نه کوي. یوازې فکر په دې کې دی چې په هغه قوم کې او په هغه خلکو کې بې کفایته غله هغه کسان چې د خلکو پر وینو باندې لاسونه سره دي هغه راولي او پر دې ادارې باندې حاکم کړي او په مظلوم ملت باندې حاکمیت وکړي. ډېر مننه کوم. پاس په داسې جنبندي کو یو پوښتنه په ټول تراجي کوم چې هر څوک نوبت باندې ځواب راکړي، هغه دا دی چې په ټولو هېوادونو کې ویل کېږي چې د ټاکنو یا انتخابات ترسره کولو لپاره نظامونه یا حکومتونه هڅه کوي څو د ټاکنو د ترسره کېدو نه مخکې د خلکو اعتماد لوړ کړي، د خلکو اعتماد ترلاسه کړي، په دې پروسې باندې چې خلک په شوق او ذوق سره لاړ شي، خپل حق نه کار واخلي، رایه ورکړي. اما په افغانستان کې ولې داسې حرکات ترسره کېږي چې اعتماد له منځه ځي؟ اوس د کمیشنرانو په ټاکلو سره څلور میلمانه په دې میز کې ما سره حضور لري، ټول نیوکه لري، ټول به اعتماد دي ورباندې، دا قصدن کېږي که ناپوهي ده او نوې تجربه ده په افغانستان کې؟ زبر شروع کوم. مهرباني اصلا وګورئ، نور ملکونه افغانستان سره ځمکه او اسمان فرق لري. ځمکه او اسمان په دې فرق لري چې موږ په یو حالت کې فعلا قرار لرو چې هغه حالت کې نور ملکونه قرار نه لري. هر ملک انتخابات یا ټول ټاکنه ډیر اصل دغه اصل په خستر کې خلک ورته ګوري چې مثلا زیم زه خپل نشم کولای یو پوست کې کار وکم، یا ریاست جمهوری او وکالت شورای ولایتي او وکالت پارلمان ځان نه، او بل سره چې مانه تعلیم لري، تجربه لري، پوهه لري، عالم ده، قوت لري، توانایی لري، هغه ته رای ورکوم چې ما پیاز ورسد زما استازه ای. اما افغانستان کې برعکس دا خبره نه ده. هر یو چې من داخلي وای هلته امتیاز ده، امتیاز به حساب یو مثلا بل فعلی شرایط که مونږ چې قرار درو ټول مسائل د درې نقطو په اساس تحت شعا راغلی ده. فعلا همدا اوس چې زه دلته ناست دا خپرونه لایف خپریږي، یو مسله داده چې بیرته د افغانستان اسلامي دولت هغه مسله چې د قطر په هغه کې کړی و هغه یې بیرته واخیست. اوس منډه اخلي چې وروره مونږه بد کړي، راځي صاحب مونږ سره خبرې وکړي. دا یو مسله. دوم امریکا اوس آمرانه امریکایي چې وروره تر اکتوبر پورې به راسره تړون امضا کوي. دا دوم مسله. او دریم مسله وای زه په ټوله کې بیا کېږي چې د پردې تر شا امریکا د افغانستان حکومت سره جوړ دي، کېدای شي دا تړون لاسلیک شوی هم وي، اما دا ویل کېږي چې ظاهرا خلک مطبوعات دا مصروف ساتي په دې مسله. جناب بختیار صاحب دا چې ویل کېږي دا خپله هم خپله یو خبره ده. یو شاید چې خلک مصروفی او اصلي هغه ټول ټاکنې مسله شاته چول کیږي، ټول ټاکنې ته حکومت قسم نه حرکت نشته، قطعی وضعیت نه معلومیږي، اراده نشته که اراده وای دغه کمیشنران هغه پوی خلک به مقرره ده، هغه خلک به مقرره ده چې حداقل تجربه یې درلوده په دې لار یو وری تل ته ډیر مننه کوم. پنجنسب دو تا گزینه بسیار زیاد نمایان است در نزد رئیس جمهور و همه دوستان شریکشان در قدرت که افغانستان را در انحصار خود گرفته. گزینه اولی که اگر بتانن به هر طریق
جلو برگزاری انتخابات بگیرن و برای این مسئله توجیه پیدا بکنن. این شما میبینین که بحران در افغانستان و مسائل مرتبط با بحران در حال افزایش است. بله. گزینه دوم، اگر نتوانن جلو برگزاری انتخابات بگیرن، همزمان برای مهندسی انتخابات پیشروی برای به پیروزی رسانیدن نامزد مورد نظرشان از هیچ چیز دریغ نمی کنند. ما 4 انتخابات حداقل سپری کردیم و تجربه بسیار روشن داریم از رئیس جمهور و سایر شریکایشان در قدرت. بله. یک موضوع دیگر استثنان میگم، دوستای ما به او اشاره نمی کنند، نمی دانم چی دلیل است. وقتش است ما در اساسترین شرایط به سر می بریم، ما باید این دیگر این شجاعت داشته باشیم بگویم. مردم افغانستان باید پی برده باشند که خسارات خوابشان، خسارات غفلتشان می پردازند. این مصیبتی که دامنگیرشان است، یک بخشش رابطه داره با خواب مردم، با غفلت مردم. بله. این مردمی را که در امتداد تاریخ، مخصوصا در قرن 21، هیچ انسانها به نام پشتون، به نام هزاره، به نام ازبک یا را فریب داد، با یک غورینان یا را فریب داد، با یک پیبروغن یا را فریب داد، با یک بوجیار دینا را فریب داد. مردم هم باید بدانند که در نزد خدا و نسل آینده مسئول و پاسخگو هستند. بله. و اگر در انتخابات 2014 جای پای دیروز خود پای میمانند، ما را شاید خدا نبخشه. تشکر. اوریاس، تاسو نه بل پختنه مطرح کوم که په لنډه توګه جواب راکړئ چې وخت کم دی. هغه دا دی چې د افغانستان حکومت یا ولسمشر مخالفین نه غوښتنه کوي چې راځي په ټاکنو کې ګډون وکړي. اوس د کمیشنرانو په ټاکلو سره چې تاسو وایست حکومتي کسان دي، نو یو مخالف استوال مخالف به څنګه اعتماد وکړي را به شي ځان به کاندید کړي؟ د حامد کرزي ټولې خبرې غولوونکي دي. که همداسې لړۍ پیدا کړي، همدا لړۍ ادامه پیدا کړي، او موږ په دې باندې باوري نه سو چې دلته شفافه ټاکنې نشته، دلته ډیموکراتیکه ټاکنې نشته. ممکن تر زیاتې کچې پورې سیاسي ګوندونه هم په دې ټاکنو کې ګډون ونه کړي. دا خو لا پرې ده، یعنی دا یو ګواښ دی که چېرې اعتماد پیدا نه شي ګډون به ونه کړي. قطعا. نو په یو له تخلف او تقلب ټاکنو څخه چې ډکې وي، نو په هغې کې ګډون کول څه معنی لري؟ او بل که کارزی لپاره سره یو التماتوم ورکړي چې مثلا یو میاشت کې دا باید ثابته کړي چې دی په ټاکنو کې مداخله نه کوي، غیر له هغې نه د امنیت شورا پریکړه باید دلته عملي سي. څو موده وړاندې د امنیت شورا پریکړه وکړله، که چیرې ضرورت سي نو د امنیت شورا حاضره ده چې د افغانستان د انتخاباتو مدیریت دوی وکړي. نو امنیت شورا د ملګرو ملتونو، د ملګرو ملتونو امنیت شورا پریکړه وکړله. نو بیا دوه خارجیان پرې نه خودل کمیسون کې امنیت شورا ته بڅنګه اجازه ورکړي؟ دا خو بیا د له ارادې څخه لوړ ده، ځکه چې دا د امنیت شورا معاش اخلي او د ده کورنۍ هم اوس امنیت شورا ساتي. نو د امنیت شورا بیا بهتره ده چې راسي دلته انتخاباتو مدیریت وکړي، رهبری وکړي او هغوی دا ټاکنې ورسوي. احزاب سیاسی و نهادهای مدنی که در بیاناتشان میبینین یکسان معترض هستند نسبت به برخورد آقای کرزی در این زمینه، اینا چرا نمیتونن در یک اجماع واحد قرار بگیرن و یک فیصله بکنن که ما انتخابات تحریم میکنیم اگر اینی طور صورت نگیره؟ یعنی قطعی نیستن در فیصله خود؟ په یو جمله که در ریاست جمهوری یو شدی په قومونو که بی اتفاقی دا زیاده کرده، گور پشتون تاجک په نوم باندې مبارزه، د هزاره په نوم په پښتنو کې فار مثال یو تعداد رامنځته کېږي، هغه د پښتنو د حقوقو څخه دفاع کوي. تاسې د ده پاک له فکر وکړئ چې د پښتون په نوم مبارزه کې پښتون وژلی هم دی، پښتنو مشران دی، پښتون تباه کړی هم دی پښتو مشرانو دی. تاسې اولا دا د پښتو په نوم چې څوک مبارزه کوي، د ده سرمایه وګورئ، د ده سرمایه وګورئ او دا فکر وکړئ چې دا ده په چیشي باندې پیدا کړی ده. دا ستا په دغه سیاسي لوبو، ستا په سرنوشت باندې چې بازي کوي، همدغه پښتون پیدا کړی، همداسې په تاجک کې، همداسې په هزاره کې، همداسې په ازبک او پښتنو کې زه پېژنم. هماغه کسان پاک له باید فکر وسي چې د پښتو په نوم ته مبارزه کوي، پښتو په نوم ته سوداګري کوي، ته دغه نه کوه او پښتانه دې پاک له باید فکر وسي. ډېره مننه استاذ ټول نه چې په دې بحث کې ګډون وکړ. کور مودان، ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه. تر بیا د خدای په امان.